ده طالع ده كامران صيف كامران السلام خان عليكم جنرال مبين صيب سنجي جي خي جوري جيدي دي تاسارو خلصانو بختو وعليكم السلام على ورحمة الله سلام مشي جي جي داس نزي او تبوس كو ما وكم تبوس مكوا تبوس ودرك شاين سيب تبوس مكوا بختنو كجي بس جي من سو كو من خد بي خوري وكان جي من خوام دا جبدا ناچه دي بيخ جبه ما وعي زبه اه زبه استاد خو جی پختو تاسو کوي نه زیات مخه تپوس کوم تاسو جی دي د تا ژوند سارو دی خري منی کنه منی جی پریک د جی دي اور ان لاین چی شتا وای لیوانای جی جی چی شتا چرته اوسېګه جی زه اسلام آباد کې اوسېږم دا جی ما وای کنه جی ما وای دلته پښتانه ناز دي سو کو عادت هم دی جی دا سبات کوي زه ورته جی ما وای دا بیا جی جی کوي راته جی چی شتا وای جی بس جی دا زمونږ عادت دی او جی چې مونږ چاته وای ډېر احترام ورکو بو هي دا سره اوس کاش کا شاین دا دا په خپل بابا جان ته مطمئن ډبل جی وای جی دا سو په ما خان دی جی دا خو خکار خان نه ته یو وای دا چې سم وای جی سام په تو وای دا جی ته لره کا سلام علیکم ستړی مشه خې جوړ خیرات ده دا جی سلام علیکم ستړی مشه جی خې جوړ تاسو جی ما وای پکې کنه جی ته کاټ کا خاجی خاجی او بیا یې ویلې جی موایا جی خبرو کی جی موایا سام سړی ټوک باندې غږیږي خدای دې بیخ شین کا خطا سودا دې دیورن په باره کې څه وینا لري دیورن په باره کې زه څه وینا نه لرم څه وینا ولرم منی کني منی جی نه ولا کې دې تا پلار را باندې ومني خا خا جی بس هم دا تاسو جی موایا جی موایا تاسو دې بیا ویل کنه جی موا سړی توپ زدا کا په خدای څخه لا قرضې نه لاړ مهرباني سوي نه سير موبین سیب تمنګ ډېر سلامونه وایو سلامونه چې وای په نوبت کې سړی سلام وای کې بنوبت ای وای په نوبت کې نه وای یار ولی په نوبت کې تاسو ښه یې موبین کې رول ویږي موږ خبرې هم خرابه کې هر شي خراب کې خو وعلیکم السلام مهرباني نور سوي ما خدا وایل غنه چې تاسو افغانستان کې شکل انقلاب وشو بوجان چې لاړو دا خلک به ولی په دې جاس پورین خدي او روانو ده میډیا چې خود د دې وجه سوا زه او جی ورو را داده چې چل د کده خاصه امریکا ته وړل وړل خصام خدای د اسلام آباد په ایرپورټ کې ودرې دل دل ته په ټایرونو پسې اون ختلال ته کېدای شي په غټ د ټایرو په خاپو پسې خلک سینې کاش کی ما بیا هغه وړل او تاسو تر هغه ډیر بهتار یاست ورو را دې خبرونه به تیر شو هغه چې تل دا وسه مو دبل د چتلر د اچ لیا سرجری سکی دې خبر نه تیر شپه افغانستان په رابطه باندې د مونږ سپیس د غلطه مرزه خدای ته وګوري افغانستان باندې پښتانه زموږ دي مونږ د پښتنو سره روره بالکل نیغ په نیغ ولاړی ولې چې زموږ سره په پاکستان کې جاتی کیږي مونږ پښتانه یو زموږ سره الټا جاتی کیږي په مونږ باندې څنګه څه په تفسیر نو مونږ سو کوچ در سره کیږي ته تاندر وهله بلا وهله چې څوک جاتای در سره کیو تامر سټرتنی ولای دا خدای دې بیخ شین کا زمونږ رونه دي کنه تاسو رونه مونږ ته نه حساب وي په خانه سره ولې نه حساب وو مونږ په پښتانه رونه حساب وو د افغانستان بالکل یو یو مونږ رونه حساب وو تاسو په خاطر نه لګي مونږ وا مونږ مرور شاین زه دادی ورور دا کنه دا ولا جنرال سره ورور مې ده خدا سره ورور مې ده چې فقط خبرې کوي عمل نه لري او عمل وکړي دا ټي ټي پی غونډه ورور دی میدان ته سم سي څه ضرورت ده دلې وای مو ته بنګلارو بر واګون ناصيره ناصيره دا بار دي دواره دي خدای بي خو باسي وګور ناصيره دا اوس چې هغه یې ته بي زوي نه مشر غي دا وخت بي زوي مشر ته اله ورس ميدان ته ورو ته سره دي ولا وځ بم ګور ټای ور ټای چور ټای په خپل ور ټای شي زه په مخه ده بل